د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام. شوالی تخر آواز جنرال دوستم چې اوس خو جنرال نه د رئیس جمهور معاون دی، نو د رئیس جمهور معاون دوستم اوس بیا فاریاب ته تللی دی چې پسله طالبان وځپي، طالبانو یا تروریزم په وړاندې جګړه وکړي. دې نه مخکې مې یو ځل تللی و، یو څه ځایونه وویل چې تصفیه شول، خو بیا کله چې بیرته راغی هغه ځایونه بیرته ویل کېږي چې د مخالفینو لاسته ورغلل. اوس بیا په داسې حال کې ورغلی دی چې هلته ځینې ولسوالۍ لاس په لاس کېږي، کله تال مخالفینو سره یې کله حکومت سره یې، د غرماچ ولسوالۍ سقوط کړی دی. او ډیره بده خبره چې زمونږ د امنیتي ځواکونو دیرش تنه هلته په ډېره بېرحمۍ باندې شهادت ته رسول شوي دي، وژل شوي دي. په دغسې یو حالت کې د اوس ورزي هلته د طالبانو په خلاف جګړې ته، خو په ولسي جرګه کې په دغه موضوع باندې چې بحث کېږي هلته وایي چې په لوی لاس داسې لاسونه شته دی چې غواړي په فاریاب کې یا په شمال کې درنه وسله د طالبانو لاسته ولویږي. دا چې ولسوالۍ لاس په لاس کېږي، ولسوالۍ نیسي او بیرته ځي، او ټانکونه او درنه وسله د مخالفینو لاسته ولویږي، تر څو چې په شمال کې دی وکولی شي یو قوي مرکز جوړ کړي. په همدغسې وخت کې کومه لوا چې په فاریاب کې پراته ده، 500 نفر لوا ده، د هغې قومندان هم استعفا کړې ده. د هغې استعفا آیا دې پورې د فاریاب امنیتي وضعیت پورې ارتباط لري؟ که څه دا ویل کېږي چې دوی د هوایي قوو مرسته غوښتې وه، خو هغه ونه رسېدله، او هغه سبب شو چې دغه 10 نفره د مخالفینو لاسته ولویږي او هغه ووژل شي. خبره څه ده چې هغه استعفا کړې هغه به وروسته معلوم شو، خو اوس موږ په دغه باندې بس کوو چې د جنرال صاحب دوستم او د معاون صاحب دوستم ورتګ به فاریاب ته څنګه خبروي. په دغسې بحث کې موږ سره مېلمانه دي ښاغلی شکیب منتظري د پوهنتون استاد، زموږ بل مېلمانه دی ښاغلی عبیدالله بارکزي د ولسي جرګې غړی، او ښاغلی حمیدالله هوتک قومي مشر. ستړي مشر، په خیر راغلی هوتک صاحب. مخکې جنرال صاحب ورغلی و فاریاب ته، هلته عملیات وکړل، ډېر زیات دغه وشول چې جنرال صاحب ورغی او مخالفین د منځه وړل، بیا بیرته راغی، څه وشول؟ دغه تګ راتګ څنګه ارزوئ تاسو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عزیز بک صاحب، تاسو ته جناب منتظری صاحب او ښاغلی حاجي وکیل صاحب بارکزی ته، د کابل نیوز ټولو لیدونکو ته سلامونه، نیکی هیلې. راځو د سوال برخې ته. زه فدی ان یم او فکر کوم د بهتری پر ځای باندې بدتری را روانه ده. د معاون صاحب اول د تاک په حق لباندې، لکه څنګه چې مخکې دی یو ور اوازې او ګنګوسې شروع سولې، عملی ګامې واخستې او د ملی اردو د رشی پتن کې کړله. دا جنرال صاحب دوستم یعنی اول معاون صاحب د ریاست جمهوری چې ولاړی شمال ولایتونو ته، په ځای د دې چې شمال ولایتونو کې امنیت راسي او قومونه اولسونه حکومت ته رانږدې سي، متاسفانه چې دغه واټن نور پسې زیات سو. د دې دپاره زه فکر کوم چې د امنیت دپاره جنرال صاحب دوستم بیا اول معاون صاحب د ریاست جمهوري هلته نه ځي، ولې که هلته ځي نو وزارت دفاع دلته دی، وزارت داخله دلته ده، د امنیت شورا دلته ده، او د خارجانو قومندانیانی او د امریکا سفارتونه، د خارجانو سفارتونه ټول دلته دي. دلته د پوکس باید زیات وي، او د خلکو څخه کومک او مرسته وغواړي. په هغه صورت کې د تګ د یو ملی شخص په توګه دی، یعنی رئیس جمهور التاغه ولایت ته ځي. رئیس جمهور چې ولایت ته ځي نو دی باید د جنگ د سنگر د فار ولار نسی، دی د هغه څه د فار ولار چې جوړ راولي، ولی واټن پیدا دی، ولی قومونه او ملتونه او د افغانستان هغه مظلوم ملت ولی د حکومت څخه لري دی، اصلي پر دې نقطه دی کار کارو کې. خو د رئیس جمهور ماوین دی، لیکن ځي جنگ ته، هلته وضعیت خراب دی، امنیت خراب دی،
دیرش نفره پرون پر شهادت رسیدل زمنګا د امنیتی ځواکونو اسکران او د ورزی جنگ ته په خبره کې خرابې صدا یعنی د دوه ورتک خراب اړخ صدا خراب اړخ دی د یو خاص قوم او د یو خاص منطقه څوک دی او خاص قوم خاص منطقه ته ورزی الته کدی دغه کار غواړي چې زه امنیت راولم امنیت زه فکر نه کوم چې په جنگ باندې راسي او کچيري داسې دا اړخې مطالعه کو چې رئیس جمهور یا اول ماوین د ریاست جمهوری سنگر تزي دا اولین ځل دی چې زه اورم په دغه شرایطو کې دا استراری حالات نه دي د افغانستان تر اوسه شکر الحمدلله چې رئیس جمهور و ارڅو خرد بزرگ دی ټول د پسنګر کې کښینی الته د خبرو د لارې ز فکر کوم چې د شمال موضوع د خبرو د لارې ډیر ژر ال کېدای شي جنرال صاحب دوستم دی مهرباني وکي هغه جایدادونه شخصي جایدادونه چې د پسریفول جوزجان میمناس او فاریاب کې غصب کړی دي د قوم غصب کړی دي د دې مهرباني وکي هغه غصب جایدادونه دي د خلکو ورته ورکې هغه ظلمونه چې په تیر تاریخ کې سوي دي د مختلفو قومونو سره هغه قومونو ته د ملهم پټۍ پیدا کې او خلک دې په ځان باندې تاسو دا وایي چې د رئیس جمهور او د معاون په توګه نه بلکې د یوې ډلې د مشر په توګه هلته ځي بالکل په دې کې شک نسته اول زه د فاریاب ټول خلک د سریپول ټول خلک د دغه زون ټول خلک په دې باندې ښه پوهیږي چې د یو خاص قوم د ټکولو دپاره او د یو خاص قوم د ګټې دپاره هلته په دغه سفرونه کوي که دا سفرونه دی د جنګ دپاره کوي لس کاله مخکې پنځه کاله مخکې شپږ کاله مخکې دوه کاله مخکې چې دی په د کرزي صاحب په ادارې کې و د هغه قومونه دا اوس د هغه فاریاب د ولایت خلک دي د سریپول د ولایت خلک دي مختلف قومونه دي ښاغلی بارکزی صاحب په دې باندې احوال لري چې اوس د جړۍ په ولسوالۍ کې پراته دي په تختپل ولسوالۍ کې پراته دي په بولدک ولسوالۍ کې پراته دي په خپل هیواد کې ماجر دي څه تعداد یې په کوټه کې پراته دي په پاکستان کې پراته دي دا د دغه بعضو څیرو د ظلم په خاطر بالکل په دې کې شک نسته هغه جایدادونه د بابر قوم جایدادونه ټول غصب دي د دغه شخص نږدې قومانو نږدې خپلوانو هغه نمرې کړي دي هغه شارکونه کړي دي هغه شخصي مځکې تالا کړي دي اوس طالب ته زمینه یا بستر اوار سوی دی دا چا اوار کړی دی دا دغه په قدرت کې داخلو خلکو اوار کړی دی او نارضایتي اوار کړی چې خلک ناراض دي درست برزی صاحب په پارلمان کې شنن کوم باسو ولسی جرګې کې شنن کوم باسو هغه دا و چې څو ورځې مخکې مونږ یو ډېر ستره پیښه فاجعه د قندوز سقوط ولیدو چې د خلکو پر روحیاتو یې ډېر منفي تاثیر وکړ د یو ولایت سقوط یو ستره خبره وه اوس فاریاب د یوې خوانه جنرال صاحب ورته روان دی د بل خوانه هلته امنیتي وضعیت دغسې دی چې یو ولسوالۍ سقوط کړی دی بل ولسوالۍ هم کله د طالبانو په لاس کې کله مخالفینو په لاس کې دغسې حالت دی د جنرال صاحب تک به هلته دغه وضعیت ته فایده ورسوي که تاوان ورسوي پارلمان کې دا خبره وشوله چې په لوی لاس داسې کارونه روان دي چې درنې وسلې مخالفینو ته ورسیږي د لیوا قومندان په دغه شرایطو کې هلته استعفا کړې ده تاسو څه رقم وضعیت ښکاري هلته بسم الله الرحمن الرحیم ځواک صاحب تا ته او خپل ورور اوتک صاحب ته او بل ورور منتظری صاحب ته او د ستاسو د تلویزیون تخنیکي همکارانو اورېدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم په معذرت زما ستوني خوږیږي رغم خراب دی مهرباني آی کاش ځواک صاحب چې د جنرال صاحب مخکینی تګ نتیجه ورکړی وای هغه مخکینی تګ فکر کوم چې په یوازې د دې ښه نتیجه ورکړي بده نتیجه ورکړه زه د لوی اختر په ورځ د مزدلفه شریف سره عالم چې اول شیطان مو وشتي جمره یعقبه بیا عالم اشکرې پسونه مو حلال کړل نو یو سلمانی ته ورالم د پاره دې چې ځان حلال کم بیاشتان قصر کم او د احرام سوس دا د اوس ما دستور لیدلې حالتي یو څلور کسه وزبق دون رااله د سرکشن سپوز به کس سره وګایدو نو زه په پوسم چې دی د افغانستان دی پښتنم سره وکړه نو بیا زه وپېژندل بیا دا څلور سره د فاریاب ما پښتنه ځین وکړه دی د تاجر پېشه خلک دا خلک
مال دا د جنرال صاحب در تا ګل د جنرال صاحب را تک مشته د پیړوی پیړوی بدبختی وکړل او موږ تباکو موږ او پښتانه قوم هلته دا څو زره کلن تاریخ سره تیر کړی دی. اما د در تک درې سو دوه اتیا کس یې ووژل بې ګناه خلک چور وسو چپا وسو د خلکو پر عزت و حرمت باندې تیری او تجاوز وسو بدبختی پیښه ک او د تک په درې مورز هغه ساحې ترغه به تر مخالفین ته پلاس ورلې خلکو وقته واخل زموږ سو وسلاره ورکده دی ول دی نه دی چې د ګرد وزبق کو نمائندګی کې دی او څو چپا ولګرو خلکو نمائندګی کې دی او څو لټمارو خلکو نمائندګی کې یعنی د فاریاب د وزبقام خبره ده دا د پښتنو هم نه و د هزارګان ورون هم نه وزبقانو د قوم دی یو په اصل کې دا بد تاثیر کوي ولې زموږ د حکومت چارواکي ځان د یو قوم د یو منطقې د یو ډلې ته منسوب کړي ولې جنرال صاحب محترم د خپلې سرژمې په دې څوارلس کاله هلمند ته نه دي ورښکاره کړي ولې پکتیکا او کونړ جلال آباد ته نه دي ښکاره کړي ولې روزګان او کندهار او زابل ته او غزنی ته نه دي ښکاره کړي بنا د خپل یو درز واقع کېدل د افغانستان پښته قوم کې نو مبارک ډاکټر صاحب اشرف غنی د لوګر څخه دفاع کوي ډاکټر صاحب عبدالله بیا د پنچر څخه کوي دې به د پاریا بو د سری پوله سکی یو بل ورور به د بل ځای سکی کوم ولای چې غنل لري هغه نو پاتې هغه مجبور دي چې ولار څه د اختر محمد منصور سره بیعت وکړي اول خو د حکومت اصول دانې دوم په دې کې هیڅ شک نشته چې د تک مثبت نتیجه نه بلکې منفی نتیجه ورکی جنگ در جمهور د ماوین کار نه دی جنگ د لیوا د فرقې د قلی وردو د کمرز صاحب دلته کوم خبرو چې وصف خو یوازې الته دا خو یو ورته خبره ده چې د جنرال صاحب ورتک خدانا خواسته په قومونو کې الته په مشته خلکو کې د بی اتفاقی سبب کیږي د رئیس جمهور معاون ده باید ټول افغانستان د لپاره فکر وکړي نه ده یو منطقي یو زید لپاره خو کوم بس چې الته روان ده دغه ده چې په لوی سطح یو د صدغه سره روان ده چې شمال به امن کړی شي نو دا مخکې زل د ورتک دا وز زل د ورتک د دې د سیسی د مخنیوي لپاره دی او ک د دې د سی د ملکی دوه لپاره نو بیا خو کاهیان د دوه ورتک منفی تاثیر لري نو بیا خو یو خبره واز جنرال دوستم کې نه ده بیا خو شاته نور قوتونو نور څوګم دي چې غواړي دغه وضعیت رامنځته شي څه قصه ده دا یوازې جنرال صاحب خبره ده او کنا دغه حکومت د حکومت شاته قوتونه دي هغه غواړي چې دغه وضعیت رامنځته شي کدا د سنې کدا د صد ارګ سرچینه وانه شي کدا د صدل تخپل د د د د د د لوړ مقامات څخه د سوانه خي اند قندوز سقوط ما پر دغه میز هم ویل او بل ځای هم ویل دي په بار بار مې ویل چې په قندوز کې څلور کسه یا باید مکافات یا باید دامس والی قومندان دامنیه رئیس امنیت ملی قومندان د لیوا د دا څلور سوالی پښتنه وندسو الته لزر قوتونه موجودو څنګه زر نفر طالبان ورلو او په چکچکو د لزر قوتونه د قندوز شهر وېستل څوک څه تلفات درلودل الته ولی دغه جنابانو څخه پښتنه نکیږي آیا د خپل خاینانو د معاملې وکړه کدی ته امر سوي چې جنگ مکو قندوز پلاس ورک په دې کې هیڅ شک نشته چې د ساده فقط د طالبانو مسلکه دل دي طالبان چې دغه اداري واحدونه نشي هغه د ملت هغه اصل بچی چې په پولیسو او په اردو کې وظیفه اجرا کوي هغه په شهادت رسي د ټټي رتبه قومندانان په شهادت رسي اما هغه چارواکي په خپل نشو او په تماشو وخت دي دغه د حاله هیڅ خبر نه دي او په تاسو باید وایم چې د اداري واحد طالبان نیولې دي الته ټانګان نیولې دي الته سقيله سلاوي نیولې دي مهمات نیولې دي الته د نور هم قوي سوي دي اما ولی دا ټول افغانستان کې مختلف ولایتونه ګور د سیواز په شمال کې هم نه ده غزنی تر تهدید لاندې وو خو الته یو قوي مجاهد والی وو شو مدیریت وکي خپل ورلې په څو کې ادارې کې کښېنستي غزنی ته نجات ورکړي خلاص یې کې غزنی قندار کې چې یو تکړه مجاهد قومندان دی د قندار غوند نه امن ځای ام پامن کړی دی اما غسرې په یلمن او روزګانو زابل کې کومه کې د عملیاتونه کوي ام چنان په مزار کې ام چنان په نور ځای کې اول خو د دې حکومت ته د صد خرابېدو خواته دغه د چډیر ضعیف خلګي وټاکل ډیر ضعیف خلګي ولایتو ته قلی اردوغان ته قومندانوي ته وټاکل چې دغه کورونه په هالند او پولند او مسکو په اروپا کې دي ته فکر وکړه اصلا چې څوک ځان پر دې ایمان ونه لري چې افغانستان زما ملک دی زما کور دی خپل کور پامل او اولاد او بانکي حساب په خارج کې دی د څنګه پر دې خاور باندې ځان وژني دا خو زما خپل فکر محال دا خبر هغه خلک چې دلته د دغه روس غوندي سوپر طاقت شکست ور کړی دی هغه پر ګوندو کړی دی باید د هغه خلکو د وطن دغه اصول بچانو څخه استفاده وسی چې هغه په دا جنگ کې هم مهارت لري
ام په دې جنگ تجربه لري، حالات استراری اعلانې د اظهارات درجه یې اعلانې، خو د هغه خلکو څخه استفاده نه کوي چې د دغه استراری او درجه یې حالاتو د قابو کولو لپاره مدیریت ترلودلی سي. هغه خلک یې راوستلي چې دېرش کاله پور فاک تیر کړي دي، اصلا د دې وطن د ګرد غبار سره نه مخته دي. بل دغه تاکتیک د قسطن چې اداري واحدونه په لاس ورکوي سلاور کوي، نن څنګه چې داسې چې اختر محمد منصور پرون په لون هوا کې و، نن په هلمند کې دی، هلته خپله د عملیاتو قومنده پر غاړه باندې لري. دا ثابته ده چې بس بالکل ثابته ده. په سر کې دا د دې دسې په سر کې امریکا ده، هغه امریکا چې څلور انچه یا دوه انچه شی ورسنه ورکې دی، نن څنګه دا دونې غټ منصور صاحب ځینې ورکېږي؟ اصلا د سټ په امریکا کې د بارنو راځه تر هر ځای چې رسیږي. باید د حکومت لپاره یو رای حل یو لارزه دا وایم، یو لارزه چې ډیر عاجل د ټول ملت سره، د ټول قوم سره، د ټول نهادو سره، د ټول بنسټو سره یو عاجل لو جرګره وغواړي او فتوا ورسره واخی، د امریکا سره خپل ختمه شي او تاکي او د انګلیس او د پاکستان سره. درست، بل لار اوس نسته. بل مننه جناب منتظر صاحب. در وضعیت کې از غیر نظامی امنیت وجود نداره، ثبات سیاسی به این وضعیت است، تنش های مختلف وجود داره در افغانستان، در یک منطقه رهبری جنگ توسط کسی که درست است که معاون رئیس جمهور است لیکن هویت تنظیمی هم داره، نتایج سیاسیش بر افغانستان چگونه خواهد بود بر وضعیت؟ به نام خدا و با عرض سلام خدمت همه بزرگوارا و با عرض تسلیت و مناسبت محرم الحرام شهادت یکی از پیشوایان همه مسلمان ها و پیشوایان ها پیشوای آزادگان جهان، شما الحمدلله همه توجه دارین که اصلاح همیشه از درون جامعه از سطح پایین، از سطح بالا به پایین نتیجه میده و انکشاف از پایین به بالا. هرگاه بنا باشه یک جامعه را انکشاف بتیم، باید از سطوح پایین با فکر مردم کار کرد تا فکر جامعه انکشاف بکنه، بعد میتونیم ما سیستم و نظام و همه ابعاد زندگی و جامعه را انکشاف بتیم. ولی اگر بحث اصلاح به میان آمد، اصلاح از بالای هرم شروع میشه و به طرف پایین هرم سفر میکنه. شخص اول کشور، شخص دوم کشور، شخصیت های درجه سه و درجه چهار و متصدیان، افراد نخبه و مدل و نمونه، اینا هر کاری را که میکنن او تأثیرات مثبت یا منفی خود با سطوح پایین تر داره. خواستم با این مقدمه به این بپردازم که ما امروز بیشتر از اقتصاد به ملت سازی نیاز داریم، و حتی اگر اشتباه نکنم به مسابقه شاگرد سیاست، ما حتی بیشتر از امنیت به ملت سازی نیاز داریم. بله. و این یک بحث حماسی و یک لفاظینه، شما یک بحث اکادمیک بپندارین و حسابش کنین و ثابتش میکنم که هیچ ملتی رنگ و بوی خوشبختی و رفاه و سعادت و امنیت و پرستیج بین المللی را ندید مگر ای که نخست متحد شد. بنابرو هر حرکتی که خدای نخواسته اندک رنگ و بوی قومگرایی داشته باشه، نژادگرایی داشته باشه، سمتگرایی و هر چیز دیگه که رنگ و بوی تبعیض میته، از جانب هر افغان ممیز، افغانی که فقط به تکلیف رسیده باشه، خیانت حساب است. به خصوص اگر خدای نخواسته ای در حرکات و سکنات نخبگان جامعه ما معلوم شود. رفتن جنرال صاحب دوستم و رهبری جنگ توسط جنرال صاحب دوستم در حالی که معاون رئیس جمهور است در فقط در یک منطقه در شمال، آیا چنین تاثیر را میده؟ یعنی رنگ قومی و منطقوی و نفاق از او میاد؟ البته به دیدگاه ما قضاوتش یکم سخت است، ولی حداقل یک همهمه و زمزمه را ایجاد میکنه، برای که معاون صاحب دوستم متعلق به نژاد ازبک است و او ساحه خیزشش است. حداقل رهبر یک حزبی است به نام جنبش اسلامی افغانستان
و پایگاه قوی تاریخی 25 یا 20 ساله جنبش امو حوزه است، امو. شمال غرب و بالاخره امی ولایت است و به خصوص ولایت فاریاب و جوزجان. بنا به او حرکت‌های انحصاری، یعنی حرکت‌هایی که منحصر به می ساحه شوه و نمونه از او به دیگه ولایات دیده نشوه، خواهی مخنخواهی از ذهن مردم و افکار عامه را تخریش میکنه. بله، منتها اجازه بدین که یک من به صحبت خود شما میروم. اگر اصلاح باید از بالای هم شروع شوه، پس این خرابی اگر بپنداریم که خرابی است، چرا از بالای هرم شروع شده؟ آیا نیت و ارادی سیاسی چنین است؟ بیاین ببینیم که به زعم ما و شما یا به تحلیل ما و شما به اساس شواهد و قرائن، عامل ای یا عواملی که آقای دوستم میکشانه به سمت فاریاب اینا چی است؟ آیا صرف نزدیکی با قومش و مردمش و نجات یک مردم خاص، نه کل ملت افغانستان، سبب میشه که آقای دوستم طرف سفر کنه و توجه بیشتر داشته باشه؟ یعنی توجه عام خاص کنه، توجه عام بر تمام مردم افغانستان من حیث شخصیت دوم کشور و توجه خاص بالای یک قوم خاص. یا ایست که بعضی بی‌اعتباری ها و حرکات درون حکومتی هم ممکن است گاهی وقت سبب شود که چنین چیزهای سر بزنه. مثلا من نظامی نیستم و شما هم نیستین، ما شما به اساس گزارش ها بله، صحبت می کنیم. بله، گزارش هایی که میرسه بله، چقدر موثق است یا نیست ما نمیفهمیم، اما به تکرار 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 میشنویم که در جاهای یک مجموعه بسیار کوچک از طالباست و بسیار با آسانی قابل پاکسازی است، ولی اینمی سرباز و افسر سلابدست مسلح از جانب مقامات عالی رتبه خود اجازه نداره پاکاری کنه. جاهایی بوده ما در باز مصاحبه دیگه خودم گفتیم که دشمن میایه این بچه غیور افغان وجه ششته هم انگیزی دفاع از حیثیت و خاک خود داره، هم از سلاحش داره، هم نیتش داره، هم شهامتش داره، ولی اجازهش نداره. سرانجام یا فرار میکنه یا خودش به چنگ دشمن میفته و بعد از بالای تیر میشن میاین و قایه بسیار زیاد فجیع اتفاق میفته. اینمی چراها را پاسخ شادم از کجا پیدا بکنه؟ یک مورد نی، دو مورد نی، بسیار جایا بردن به بنبست رساندن که انقریب جانب مقابلش یا اسیر میشه یا کشته میشه، ساحه پاک میشه. در امی نقطه صفری که تقرب میکنن امیجا فرمان داده میشه که شما بر بگردین. دو، بعضی از تلفاتی که شد از اقوام مختلف، مثلا ترورهای بسیار مرموز از قندار شروع میشه، از هلمند شروع میشه با ولایات مختلف که بیشترینش هم قوم پشتون افغانستانی تلفات را داد و به درجه دو خب اقوام مختلف، کسایی که در سیاست زیادتر دخیل بودن. مگر یک سکوت مرموز، یک سکوت معنادار، یک تفره رفتن سیاسی که غیر قابل توجیه از آدم از جانب حکومت میبینه، احتمالاً بعضی اوقات بعضی مردم به این نتیجه برسانه که خدای نخواسته ایجا در کفش بعضی از مقامات نظامی ما، بعضی البته بعضی از مقامات سیاسی ما و در کفش یک تعداد از تصمیم گیرندگان درجه دو درجه سه یک ریگ وجود داشته باشه. اینا میلنگن، مشکل دارن. ولی بعضی ذهنیت ها گل میکنه، تصمیم گیرندی درجه اول نمیشه. یعنی هر غلطی که در وزارت دفاع وجود داره، در وزارت داخله وجود داره، در امنیت ملی وجود داره، بالاخره مقامات بالاتر از او وجود دارن که مسئول هستند تا باید اصلاح کنن و تصمیم بگیرن. نکته اساسی هم یک بار دو بار سه بار نکته اساسی هم ایجاست. من میگم که جناب معاون صاحب دوستم، اگر شما فکر میکنین که ایجا کسایی هستن که به صورت سیستماتیک بنا به دلایلی به صورت شبکه‌ای بعضی ولایات ناامن میکنه یا زیر فشار میاره، دیروز از دولت کنار بودی، در حاشیه بودی، امروز در رده اول تصمیم گیرندگان هستی، ایجا سوال کن. به جایی که میری اونایی که نمیفهمن آمده جنگ میکنه، یک سوژه یا یک سازه دینی برش دادن، یک سوژه سیاسی برش دادن، یک سوژه دیگه دادن برش، کتی او تصفیه حساب نکن. این تصفیه حساب با وزیر دفاعیت کن. شما میدونین که وزارتخانه های نظامی در تقسیمات بین دوتا معاون مربوط معاون اول میشه.
و سکتورهای اقتصادی و بسای دیگه مربوط به معاون دوم است. وزیر دفاع به صورت مستقیم به معاون اول رئیس جمهور پاسخگوست. ما با جای رفتن دفاعیات پینجا می وضعیت در هر صورتش مطابق امی تجربیاتی که فعلا شده وزارتخانه را به دو بخش تقسیم میکنن. معاون اول رئیس جمهور وزارت‌های سکتوری امنیت ملی، وزارت داخله، وزارت دفاع و هم سالش وزارتخانه ها بید. عزیز ما از تو این سوال داریم، قندوز سقوط کرد، شما جناب دکتر غنی، شما جناب دکتر عبدالله، شما جناب دوستم، شما آقای محقق، آقای دانش، این پاسخ بر ما بتین چی باعث شد که قندوز به وضعیت فجیع رسید؟ این سوالش ما از شما میکنیم، از طریق شما از مسئولینش میکنیم، درست. نه مستقیم از مسئولین. درست، قندوز سقوط کرد. چراهایی که با جواب گفته شدن شما در صحبتتان و اشاره کردین با جواب داده شد، اگه جواب داده نمیشه نتایج چیز، یک وقفی کوتاه داریم با دو صحبت میکنیم. یا ولن دادم در مین روستا خبر کنیم.